کرکټ باره کې تازه معلومات تاسو سره شریکو. د سریلانکا سره د افغانستان د نننۍ روانې کرکټ لوبې وروستی حال به د سکایپ د لارې نه د خپل همکار مطیع الله عابد صاحب نه واورو چې موږ سره د عابد صاحب ستړي مه شئ، څه وشو بالاخره چې د سریلانکا ټیم په وروستیو شیبو کې زیاتې منډې جوړې کړي، که څنګه؟ دغه آشنا صاحب چې د کرکټ لوبې په تاسو پوهیږي، وخت وخت سره تغییر کوي، کله یو ټیم مخکې کله بل ټیم مخکې. د افغانستان ټیم وتوانېد په توپه اچوله کې د سریلانکا ټیم په ډېر اده پورې محدود کړه. منډې چې شوې دي تاسوله کې د سریلانکا به ډېرې زیاتې منډې په افغانستان باندې جوړې کړي. خو مقابل کې دغه غټ مشکل چې موږ په توپوهنه یا بیلټنګ کې لرو، هغه دا چې لوبغاړي پورې آشنا نه دي. د سریلانکا د لوب ټیم سره اول ځل چې ملنګا ته منډس سره مخامخ کیږي، نو سکور یا منډې چې کوم د افغانستان سپورې یو سل اوولس کړي، پنځه لوبغاړي سره لیدلي دي، محمد نبی او نجیب زدان ولاړ دي. نو که همدې دواړه ودرېږي او اولس بجې کې نور لوبغاړي، نو لوبه خپل برابر روانه ده. نو دوی څه تر اوسه پورې دا تبصری څه کیږي، خصوصا هغه متخصصین د کرکټ څه وایي چې دا د افغانستان د ټیم مورال اصلا کم دی که په مسلکي برخه کې د سریلانکا د ټیم په تناسب باندې روزنه یې کمه ده؟ نه، مورال خو بس آشنا صاحب ډېر ښه دی، دوی د پورې راغلي دي، بیا د ژوند د اوله د دوی ټیم ته ماتې ورکړې ده. نن هم چې دوی توپ اچونه کوله، مهم لوبغاړي د هغوی چې نور ټیمونو خلاف ښې لوبې کړې دي، هغې وسوځول. دویمه خبره تخنیک مسله ده، بیا سریلانکا سره مخامخ کېدل اول ځل دی، خو دغه یو عمل کېدای شي چې دوی نشي کولی یا ونشو کړلی چې هغه څلور لوبغاړي شهزاد، اصغر، شهدواره، حضرالی پاتې شي په میدان کې. نو غټه خبره زما خیال دا ده چې دغه د سریلانکا تجربه اول ځل مخامخ کېدل دي. صحیح، اوس اکثره ټولنیزو رسنیو کې انتقاد خو خامخا چې کله کمزوري لوبه څوک کوي نو بیا په خپل خلک انتقاد هم ډېر کوي، همدونه چې خوشحالي کوي. خو په اصغر شینواري باندې انتقاد دا کړی دی ډېر جدي چې ده ته څه ضرورت و چې ډېر شاټونه ووي، همداسې ده؟ دا څه تخنیکي دغه ده برخه ده؟ شناتم دا خبره دا کوی تماشای یا کتل پلی دا غوی د نخ من دلی کنه در نو ته ګول نو خپل حساب باندې فکر کوي چې څه پکاره یا څه نه پکاره. په میدان کې چلو بغاړه ولړی هغه اصلي فیصله کول چې څه ضرورت ته کله کله د تو په هنه دا بل حال تو پچاونه سره جوړ نه شي او تو بل پته لړ شي څه دې دل او پته کېدل بل وبکینو اوس تا وقو څه کېږي چې کلن معلومات راکې چې تاسو ویلې یو سل ولس منډي شوی دی، پنځه کسان اوټ دی د افغانستان. څه فکر کېږي چې څو اورو کې څونه بالونه نور پاتې دي توپونه او څونه به وکړی شي چې دغه مخکې لاړ شي منډې؟ خو احتمال که زیات پیدا کېدای شي دغه نجیب زدران او د نبی ساحل پاتې کېدلو پورې اړه لري، دوی څومره وخت پورې درېدلی شي او څومره مقاومت کولی شي. خو دوی ودرېږي او سوځېدو ته ځان ورنه کړي، څومره خبرې کړه نجیب زدران وسوځي، نو دغه څه لوبه ده. ښه ښه، بله موسی سعیده ځانو مننه، تاسې ناست هستئ هلته یې ګورئ، خامخا راډیو د برخې نه به لیدونکو سره ډېر شریک کوي، خصوصا هغه کسان چې دغه نه ګوري او نه په دې باره کې معلومات لري. همدا اوس چې د افغانستان ملي ټیم په سریلانکا ټیم سره څومره مهمه نړیواله لوبه کې د آسیا کپ، په هر صورت کور ودان عابد صاحب ډېره مننه دي تازه معلوماتو.